السلام علیکم ملګرو زستا سو زستا سو ملګری فضل حق بنری او تاسو په دې ساتي ګورې دنیا میډیا ا ملګرو دا ما همخ ویډیو چې تاسو تخکاری یو بابا دې د سواد سره تعلق دی او ماشاءالله عمر هم ډیر زیات دی کم از کم تقریبا سل یا سکم یا سده پاس سل کال عمر خو وی دا بابا وی چې زه په دوه ورځو کې لکه ان مجید ختم کوم په دې عمر کې نو ماشاءالله ملګرو دا ویډیو ستاسو ګورې خو ستاسو خوښه شوه نو ما ته شیر کړئ ډېره زیاته ښکلې ویډیو ده امید لرم ستاسو به ډېره زیاته خوښ شي او ما ته شیر کړئ چې نور ملګري ګوري دا ویډیو ملګرو راځي ستاسو ګورې وسلام په دوه ورځو کې قرآن پاک ختموم او لګیا ما جی والنهار مبصر ان الله لذو فضل على الناس الذين كفروا وعملوا الصالحات لهم وقال ربكم ادخلوا عسد عجيب لكم ان الذين يستكبرون على عبادتي خپات دغه شپه ورځ په جماعت کې ناڅه ما خپل سبق خپل مونږ او داس کومه تاسو ته دوا کوم جی ها بابا عمرې له خوم د خیرت دی وای نو سری خیال لای بیا خیر عمرې له لړ شو څنګه یې زخه بالکل انکار نه کوم جی ها او چې لا کمر شما نو لا مزید جی جی ها ان بابا چې تلاوت کوي نو سمره د ورځې سمره سبق وای او ختم پسونه ورځې کې کوي په دوه ورځو کې قرآن پاک ختمومه او لګیا ما جی چې سړی نه کیږو په دې جومات کې سملم جی او په چا مې څه کار نه خو له دې قرآن سره مې کار یا خپل مانده سره جی ها بابا خوب کوي که نه کوي څنګه بقه یا ګنټه یا دوه جو بیا مې څوک را پاڅي ټل وهي مې جی څوک نه یې خو چې را پاڅم سر ته وګورم هیڅ څوک نه یې جو بیا سبق تا کینا کینا خوب تا مین پری بابا چی کلا دا قرآن پاک سبق وین و لطا دی سکون و تسلی دیر ملاوی گی کسن نا جو طول خلق را باندو خوش آر دا بانگ وی ما خلق و لمند کو ما جو دیر خلق پا ما چیلا دوش پی اولا بلد لار شما نو بیا خپکی گی دا خو گورا دا خو جماعت چې لاړې نوران به چې هغه زما سره خبرې وکړي نو ما دا ټول هر څه راسته جی جی ا د مرګه پورې به الله تاسو سوال کوم چې مړ شم جی بس